د مینې غږ د لر او بر په زنځیرونو تړي څه سادهګان دي لوی خیبر په زنځیرونو تړي زما د قام بچو چلونه د الوت زده کړه اوس دې خاکیان د تورخم ور په زنځیرونو تړي. یو دوه شعرونه نور ویم. د هغو غنم چنار د هغو غنم چنار باسین زمون لخته خاورې شو زمون سره زر شین اسمان زرې زرې او دا همه لښکر تیار هم مو توره شته هم مټ دا همه لښکر تیار هم مو توره شته هم مټ خیر به نشي بې د شر شین اسمان زرې زرې. مننه. د غزل نه وړاندې یو محوره نظم دی وړوکی شان هغه ویم. د هغې عنوان دی د نظم عنوان دی پښتو. ای زمان یا سپینې مورې ای زمان یا سپینې مورې ای زما پروقار پلاره تاسو دواړه مې قبلې تاسو دواړه مې کعبې شکایت ته نه هم نه کړم او ګیله مې درنه نشته چې پیدا شوم خلکو ووې وایي جینۍ ورکره وشوه پلار مې ښکلی تندی ترې کړو مور مې غلې غوندې اوښکې د لیمو نه را جدا کړې بیا د وخته سره لویه لا د 2 کالو نوم چې خدای یو ورور د مینې راکړه په ټول کلي کې اختر و مور او پلار مې ډېر خوشحالو هر د لوبو سامان ډېرو زما 2 جوړې جامې وي او زما 2 جوړې جامې وي او د رور مې و پنډونه هر د لوبو سامان ډېرو سفر دغسې جاري و زه د 7 کالو شومه د 5 مې شورور د سکول په طرف لاړو ما وی زه به هم سکول کړم پلار وی داسې وی بچیه جینکۍ سکولونه نه کړي ځکه مونږ پښتانه یو د 15 کال وم چې د تره زوی ته یې واده کړم زما کار جامې وینځل دي او اوبه راډکول دي او سپیا کې تپل هم شته او زما د کشر ورور یو ډاکټره په نصیب شوه ځکه خپله چې ډاکټر و زما د کشر ورور یو ډاکټره په نصیب شوه ځکه خپله چې ډاکټر و زه خفه په دغه نه یم چې ډاکټره مې ورندار ده خو ارمان په دې راځي چې زما پلار پې کوي فخر دا پښتو د که تضاد دی که پښتو کې امتیاز دی چې پښتو وایي پښتو نه کړي ژبه ترې پرېږده چې خبرې نه کوي. تشکر. مننه. او اوس په در سره د پښتو په مناسبت دا یو غزل شریکم بیا بس د شپه هم ډېره تېره شوه چې ژبه او ذهنونه تړون نه کا چې ژبه او ذهنونه تړون نه کا داسې قام خو دې هېڅکله ژوندون نه کا د غوټۍ د ګل کېدو په هیله پایو عشقان خو بېګودره کونتون نه کا دا ترې خپله ژبه هېره ده ځان ورک دی دا ترې خپله ژبه هېره ده ځان ورک دی دا خو ځکه په خپل ځان ننګ پښتون نه کا ملایک خو به مو نه راځي سمونله ملایک خو به مو نه راځي سمونله چې په خپل حالات د بدلون نه کا خود به داسې د کاروانه پاتې کېږي چې رهبر د چا د لارې لټون نه کا چې مو زړونه او ذهنونه سره یو دي نو جدا په مذکر خو بېلتون نه کا چې مو زړونه او ذهنونه سره یو دي نو جدا په مذکر خو بېلتون نه کا د سبا رڼا کې هم په ټپو ناس وي چې عادت د تیرو ځان څوک پرون نه کا خدایه هر پښتون اشته لکه قارون کا خدایه هر پښتون اشته لکه قارون کا خو پښتون را له پښتون کا قارون نه کا. مننه. خدایه هر پښتون اشته لکه قارون کا خو پښتون را له پښتون کا قارون نه کا
د نغمو سورونه سور د قام په نوم کړی تش په چغو د قام را پاسون نکا یا چپوي یا توپان وي یا غورځنګ وي یا چپوي یا توپان وي یا غورځنګ وي په هیڅ حال کې به ساګر قلارون نکا اول خپله ژبه پس د نورې ژبې بې بنیاده عمارت خو سمون نکا